د مېدی اوډیرزیا ته انټرېستینګ اوډیرزیا ته خطرناک بیماری ده د کم نه چنوم دی بولیمیا نرووسا بولیمیا نرووسا د دې بیماری ده چې په هغه کې کوم پیشنټ دی هغه ډیر زر زر وږی کیږي پیشنټ وږی شي او هغه وږی زو سم ډیر خوراک وکم خوراک وکی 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 چې کله دا ټول خوراک وکی نو یو پنځه منټ پس یا یو لس منټ پس دا ټول خوراک بار ته گزار کی او دې مېدې چې کوم دی هغه مېدې ټول واپس خالی شي نو دا پیشنټ وچې زوس نور خوراک وکم نو دا بیا نور سم ډیر خوراک وکی او بیا یو لږ وخت پس هغه خوراک بیا را گزار کی بار ته دا وومیټنګ په شکل کې یا دا وجه سم مېدې سره نوخره موږ دا خوراک بار ته وکم دا یو د مېدې یو بیماری دی یو ډایجسټیو ډس اډر دی اوس دا بیماری چې کوم دی کنه د دې بیمارۍ په شان ته ایز اټ از حساب کتاب روان دی زموږ په پاکستان زموږ د پاکستان د ایجوکیشن سسټم زموږ د پاکستان چې کوم په ایجوکیشن سسټم کې سپیسیفیکلی د ایگزامینیشن هغه پورشن دی هغه ایگزیکټ دغه د بولیمیا په شان ته پیسه پیسه په دغه کې روانه ده څنګه خبرې دې شته چې ایگزام ته چې کوم دی دوه میاشتې پاتې شي درې میاشتې پاتې شي خلک کتابونه راوالي کرپس مشن کابینه مشن پلان تین جون منصوبه الیکٹرو میگنیٹزم د نیوټن لاګانې گریویٹی انگلیش اردو تیورمې میتھمیٹکس دبا دب چې کوم دی نو کتابونه راواغستې شي تیاریانې شروع شي او کریم شروع شي په شارټ ټرم میموریز کې چې کوم دی نو انفارمیشن دبا دب سٹور کېدې چې کوم دی شروع شي کله چې دا الگ دا سٹوډنٹ پیپر ته کینی نو دا په پیپر کې هغه ټول انفارمیشن بار ته راوکاږي هغه ټول انفارمیشن کم چې دی په دماغ کې خو دی هغه بار ته راګزار کی هغه ولیکه په پیپر باندې میاش پس دوه میاشتې پس د ګل خان نه تپوس کوه ګل خان لبا په هغه هر څه کې صرف 20% یا 10% پوس ته یادی او نور 90% 85% پر دنه هر څه یې ګینه سوچ وکا کته د سیکنډ ایئر سټوډنټ دی ته لاسټ ایئر فرسٹ ایئر کورس کنټینټ ځان ته رایات کا که د لسم سټوډنټ دی ځان ته نه هم رایات کا تا ته پکې سونه چې کوم دی نو هغه کوېسچن یاد دي سونه ټاپکس تا ته یاد دي ایز اټ از تا ته یاد دي ته که سوچ وکې نو تا ته په 100% کې صرف او صرف چې کوم دی 20% یاد دي او 20% هم تا ته صرف هغه یاد دي کوم چې تا ډېر زیات چې کوم دی کنسپچولی دي یاد کړي چې تر مرګ وروسته ډسکس کړي وغیرہ وغیرہ نور 80% چانسز دی چې 80% ټول میموري چې کوم دی هغه سړي نه یرشي وي نو چې ایریږي او ایرشوي دي نو بیا پایده څه وکړه بیا هغه دونه ایفرټ چې موږ لګولي وو هغه کتابونه مې یادول او ګایډونه او درس غوبل هغه فلتو لاړه هېڅ پیدا یې ونه شوه ایگزیکټلی هغه بالکل فلتو لاړه هغه د مرګ پورې تا دوباره نه یادېږي د سو پورې چې تا چې کوم دی رجسٹر راغستې نه دی کتاب دې راغستې نه کتلې دي نه اوس اوس اصل کې خبره دا ده چې ګناه درته سټوډنټ نه ده اصل کې مسله چې کوم دی هغه زموږ په نظام کې ده د ایجوکیشن په سیستم کې ده او زموږ د ایگزامینیشن دا کوم حساب کتاب چې کوم دی دا انتہائی اولڈ فیشن او انتہائی چې کوم دی فلاڈ دی ډیر زیاتې مسلې دي پکې د ټولو نه انٹیگرل او مین مسله چې کوم ده هغه دا نه چې تاسو چې سوچ کړی دی چې دا ایگزام زموږ نغستې کیږي خو که د یونیورسٹی په لیول باندې چې کوم دی ایگزام وي خو که هغه زموږ د سمیسټرو ایگزام وي یا هغه زموږ د بورډ ایگزام وي تاسو چې سوچ کړی دی چې په دې ایگزامز کې دننه د یو انسان کم کم ایبلیٹیز ٹیسٹ کی گئی لگا فار ایگزامپل دا بورڈ پیپر دا آیا دا بورڈ دا پیپر چکم دے دا زما کم سکلز چکم دے دا گئے انالیسس کئی آیا دا پیپر چکم دے زما دا کریٹیکل تھنکنگ انالیسس کئی پچوان کم نا آیا دا پیپر چکم دے دا زما دا آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ کولو دا اگے کیپیسٹی چک کئی پچوان کم نا آیا دا پیپر زما دا کریٹیو ایبلیٹیز دا اگے امتحان اخلی پچوان کم نا آیا دا پیپر زما دا تھنکنگ ڈیپتھ چکم دے اگر معلوم ہے پچوان کم نا نو بیا دا پیپر کیسا دا پیپر چې کوم دی زما دا پیپر دی انسان د کم پهلو چې کوم دی دا غي چې کوم دی ټیسټ اخلي دا کم سکل چې کوم دی ایگزامینیشن اخلي نو جواب دی چې دا زما دا ټول پیپر چې کوم دی دا صرف او صرف د یو سکل چې کوم دی دا غي ټیسټ اخلي او د یو سکل چې کوم دی ایگزامینیشن اخلي او غا سکل دی د سکل اپ میمورایزیشن مطلب دا دی چې کته یو دسی انسان یې چې ډیر زیات ارډینری انسان یې او تا کې هیڅ دغه کوالټی نه نه ته نه ته کریئیټیو یې نه ته انوویټیو یې نه ته چې کوم دی نوسا نور سکل درځي خو تا له صرف په یادو د یادولو سکل درځي چې ته غټ غټ کوېسچن یو د پاک سټوډیو د اسلامیات لانګ لانګ کوېسچن ته په یادو یادولی شي او په پیپر کې غلی کولی شي که دا سکل پتا کې موجود وي نو چانسز دی چې ته بورډ ټاپ کولی شي ځکه چې په پیپر کې کم قسمه کوشچن نه ځي په پیپر کې خو موسٹلی 95% په پیپر کې کوشچن دی چې په کرپس مشن باندې نوٹ ولیکا په پیپر کې دا راغلی چې د نیوټن لاګانې چې کم دی هغه ایکسپلین کا یا بل دسې ټایپ آف کوشچن راغلی چې لکه تین جون منصوبه چې کم دی نو څنګه شوی نه یو ایگزامپل دا نه چې فار ایگزامپل تین جون منصوبه ده
د پاکستانی پیپر دا یو سټوډنټ ته هغه په دې باندې نه پوهیږي چې لکه دا بری صغیر چې کوم وو د دې تاریخ سو دلته انګریزان چې کوم نه په کوم امبیشنز باندې رااله ولی رااله څنګه رااله څنګه دوی په هغه آئیڈیاز کے چکم دے نورو بدلاؤ رات لو دلتا مسلمانان او د ہندوانو پمنس کے پاور ڈائنامکس او پیس پ نہ پوئے گی دا صرف یو کوشچن پیا دو یاد کی مے بھی چپا کوشچن بخ پلا نہ پوئے گی او دا شنے دو درے سلو کوشچن یاد کڑے اگر چ ایز اٹ از ولی کی دا سڑے بدل پاک سٹری دے پیپر ٹاپری دا بہ ڈیپلی پیس پ نہ پوئے گی خدا بر پیپر ٹاپری ولی دا دس میمورائزیشن سکل ور سر دے کریٹیو تھنکنگ او کاگنیٹیو ایبیلٹیز خزوم پ پیپر کے چکم دے پزر کال کے چکم دے نہ چکی گی وس د دینه پاسه د خفغان خبره ده چې موږ په کوم دور کې اوسېږو په دې دور کې د میمورایزیشن سکلز ایس یوټیلیټی نشته فار ایگزامپل بلورس په دې دور کې د میمورایزیشن سکل ایس یوټیلیټی نشته ایس فائدې نشته فار ایگزامپل سبا ماته دا یاد یو ماته دا یاد نه چې محمد بن قاسم سنت الله بلو لکه تل او د مولانا حسین آزاد او د مولانا حسین آزاد چې کوم نه درې میلور واده کلو او هغه او دغه او دا فیکس اند پیګر نه I don't need to memorize these things. Nadi da para Google ste, nadi da para internet ste, nadi da para any time pa smartphone ki da tool information maujood di. Anun sabo ko har shi chikam deno artificial intelligence se chikam deno convert ki gi. Nadi facts and figure ya dolo is chikam deno ahmiyat nishte. Ha, pa khwa pa kam time ke je internet no aga time ke de memorization skill sa ahmiyat wo khos nishte ahmiyat. Us ka ahmiyat te aga critical thinking de. Us ka ahmiyat te aga creative thinking de. Us ka ahmiyat te aga insaan de intelligence de. Us ka ahmiyat de aga out of the box the thinking کولو چې کومه کیپیسټی ده د دې اهمیت ده دا هغه سکلز دي چې د دې سکلز په تر باندې یو سټیټزنز ټرولی چې کوم دی نو ملک لسه فائدہ ورکولی شي دا هغه سکلز دي چې د دې سکلز په تر باندې یو انسان ټرولی یو بل انسان انسپایر کولی شي یو سټوډنټ انسپایر کولی شي یو جونیئر انسپایر کولی شي خو د خفغان خبره ده چې دا هغه سکلز دي چې دا نه په کلاس کې خولې کیږي او نه چې کوم دی ردی په باره کې څوک ایگزام اخلي ایگزام کا اغوستی کیږي صرف او صرف چې کوم دی د میمورایزیشن سکلز ایگزام اغوستی کیږي چې آیا په یاد او یادول او بیا په پیپر کې بار تر وکاګل دا ایبیلیټی که زما خو نو زه ټاپر یم ماته به ریسپیکټ ملويږي او بل د حیرانتیا خبر دا ده چې په دې پزول ایگزام کې په کوم ایگزام کې چې صرف زما د میمورایزیشن سکلز چې کوم دی میر کیږي خو هغه د سمستر ایگزام دی خو هغه د بورډ ایگزام دی په دې کې چې دې چې کوم ریزلټ راشي دا هغه ریزلټ په بیس باندې په سوسایټي کې هر هرې طبقې والا سړی بیا ما جج کوي او هر طبقې والا سړی چې کوم دی نو ماته بیا په هغه اینګل باندې ګوري که زما نمبر ډېری نو هغه بیا سوچ کوي چې لکه دا خو الله مت دهر دی دا خو چې کوم دی نو اپلاتون د زمانې دی دا خو یو جینیس کس دی که زما نمبر یې سیوا وي او که زما نمبر یې کم وي او زه چې کوم دی نو مطلب دا نه چې آینسټاین بچی وړي نو ما خو چې زما نمبر یې کم وي بس په دغه ډیجټس باندې دا ظالم خلک د یو یونیورس عمر انسان چې کوم دی د هغې بې عزتي کوي د هغې ډیګریډیشن کوي هغه ډسکریج کوي او هغه ته وایي چې ته نشي کولی ته نالایق ته نالایق او تقابل یې لکه د جهالت هغه انتها ته چې کوم دی خبره ورسي چې لکه دومره په یو فیوټایل ایگزام په تروبانې چې کوم دی کوم د هغې چې کوم ریزلټ راشي کومې نمبرې چې راشي هغه نمبرې بیا زما قابلیت ډیفاین کوي چې زه څوک یم هو یم آی په ژوند ژوند کې چې کوم دی نو نمبرې او دا قصې پیسې چې کوم دی نو دا یو دومره غټ انسان نشي ډیفاین کولی چې د هغې هزار چې کوم دی نو پهلوګانې نو اوس دلته کوشچن دا دی چې حل څه دی سلوشن څه دی د مارکس د امپورټنس نه خو انکار په پاکستان مې رہتی ہوئے څوک نشي کولی ځکه چې ٹھیک ته غلطه خبر ده خو بل ورځ جاب ماته په نمبرو مالا میلاویږي بل ورځ چې کوم دی نو مے بی مالا خلک لور چې کوم دی هغه نمبرو د نمبرو په تروبان دی راکي چاته پته ولګي چې سړی نمبر یې سیوا دی لور را راکي دغه مارکس په تروبان چې کوم دی نو ماته په خخه ادارو کې چې کوم دی اډمیشن میلاویږي نو پاکستان مې رہتے ہوئے د مارکس د امپورټنس نه خو انکار نشته خو د پرابلم حل دا دی او اونلی اینڈ اونلی ون سولوشن دی او سولوشن دی سیلف ایجوکیشن سیلف ایجوکیشن زموږ په دور کې واحد سولوشن دی ټولو پرابلم نه دراوتو اکثر مرګري خبرې کې ایجوکیشن سسټم خراب دی خو برا او خو دی خو زه خو ته وایم چې کدا ګیلی ملي چې کوم دی نو په دننه 200 کاله مخکې کې دی ټیک ده خو نن سبا موږ دا ګیلی ځکه نشو کولای چې موږ په یو داسې دور کې اوسېږو چې د انټرنیټ په تھرو باندې د سمارټ فون په تھرو باندې موږ ته هر قسمه انفارمیشن هر قسمه وزډم هر قسمه بک هر قسمه نالج چې کوم دی هغه موږ ته فری اپ کاسٹ اویلیبل دی هر ٹائپ آف وزڈم چکم دے اگر اویلیبل دے خو کا خبر پاتے دا نو خبر صرف زمین نہ پاتے دا نو سیلف ایجوکیشن مطلب دار ہے چې یو انسان چکم دے اگر یو خپل سبجیکٹ فائنڈ آؤٹ کی چې او یارا زپدی کی کیریئر پر سو کول غواړم فار ایگزامپل زما فزکس خوخت ہے بایولوجی مو خوخت ہے کیمسٹری مو خوخت ہے نو غچ د دې ریلیټډ د دې سبجیکټس ریلیټډ زانه ایکسٹرا ایکسٹرا کتابونه چکم دے پیدا کی
دغه سپیسیفک فیلډ چکم ماهرانی دغه ماهرانو سره چکم دینو ملاویږي را ملاویږي اور دین له و چکم دینو په خپل باندې چکم دینو سیلف ریلایانس ڈیپینڈنٹ نه سیلف ریلایانس نو چې هغه کله په دې خبره پوښتې چې او یار زما دا سبجیکټ زو په دې باندې ټولر چانه خپویږم نو هغه چکل پیپر ته کینی نو یو خو به دې لپاره اسانی کله چې سړی کنسپچولی پوه شي نو بیا میمورایز کول بیا اسانی نو چانسز دی چې دا سټوډنټ چې کوم دی دا مارکس هم ښه اخیستی شي او که فار ایگزامپل دا مارکس وام نه لی دا په ژوند کې په دې خبره باندې خپه نه وي دا سچویشن دومره سیریس نه اخلي دا په ژوند کې دې ته نه ګوري چې دا مارکس چې کوم دی دا زما کریکټر ډیپاین کوي نه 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 دا انسان ډېر سیکیوری دا په دې خبره باندې پوهیږي چې او یار دا مارکس چې کوم دی بس دا یو امتحان او پاکستان میں رہتی ہوئی بس دا چکم دینو ما نمبر واغستی ہو دی نمبر پترو بانی سبا ماتا فیسیلیٹی پروائیڈ کی دیشی خدا وہ زمونگ ریسپانسیبیلیٹی دا زمونگ دی جنریشن ریسپانسیبیلیٹی دا چمونگ دا سنکنگ لیول مکمل اپگریڈ کو او دا سنکنگ مونگ مکمل دی سیٹ ترا وانو چی پا جون جون کم دے ایف ایس سی پا مارکس باندے پا جی پی اے باندے او پا دی ڈیجٹس باندے تا دیو انسان دا کریکٹر دیو انسان دا انٹیلیجنس دیو انسان دا سنکنگ ایبلٹیز پا جوان کی چکم دیا گا تا نشی جج کولے پا دی پیپر رو باندے دا پا کم دا پا دی پیپر رو باندے دا کم چی انتہائی پا پزول ترین طریقہ منہ ڈیزائن شوی پا کم کچی صرف چکم دینا ستا میموری چکم دینا گا ٹیسٹ کی گی نو دا وانسا کا ٹائم دے چمونگا وس دا اولڈ فیشن تھنکنگ چکم دے دا ختم کو اور دین پس چکم وس اسٹوڈنٹ آنی کم جنریشن مخت رازی اگر تمونگا ایز اے سینئر دا ریئلائز کو چمونگا اس اگر جنریشن یو چمونگا پا جون جون کی چکم دے دے یو یونیورس عمر گٹ انسان چې د کم هزار پهلو غانی هغه په جون جون کې چکم دینه مونږه د ډیجیټس په بیس باندې نه جج کوو د هغه انټیلیجنس د هغه کریټیویټی د هغه لایف د هغه لایف نور هزار پهلو غانی په جون کې چکم دی هغه مونږ په نمبر باندې نه جج کوو او نه جج کولای شو. تھینک یو.